ښایې که نه؟ عاقفه ماته ورسره راکړه. فکر کوم لیلا ته ستونزه پېښه شوې ده. زه دننه کېږم، داسې نه کېږي. تا ته وایم وسله دې وغورځوه. ودرېږه. په اصل کې دې ته وسله وغورځوه، که نه نه په سر به دې وبلم. وسله وغورځوه که نه نو دا نجلۍ وژنم. سمه ده، سمه ده. ارامه اوسه، ارامه اوسه. وګوره وسله مې ږدم. سمه ده. ها ږدمې. سمه ده، سمه ده. وګوره وسله مې ږدم. ها ته کوم لیونتوبونه کې. سمه ده. ارامه اوسه، ارامه اوسه. زما رایې په خدای چې ته زما رایې ډېر ښه وخت کې را ورسېدې، که نه وای راغلی موږ به ټول بلې نړۍ ته تللي وو. او لیلا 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 ته ښه یې که نه؟ لاس د لرې که خیري. الله الله ما نه څه ویلي دي. ها دلته خو ټول په ما غوسه کېږي. عاقفه صبر وکړه، ما ته وګوره. غواړم له تا سره خبرې وکړم. ته داسې له ما نه مخ نشې اړولی. بیا څه خبره ده؟ اوس چې راغلی باید خبرې مې واورې. څه وایې ها؟ څه وایې؟ ستا ژوند مې وژغوره. د انسانیت له مخې مې دا کار وکړ، خو ستا خبرې نشم اورېدلی. دا خبره ښه په یاد ولره. باید وایې اورې. زه یې نه اورم. اوف داسې مه خیري ته غلی شه. عاقفه ودرېږه، صبر وکړه که نه. عاقفه ودرېږه چې خبرې وکړو. عاقفه ودرېږه. عاقفه وګوره د مړه کېدو لپاره سل نورې لارې شته. ولې غواړې چې زه دې په سر وبلم؟ ځان دې پلنه وغورځوه یا هم د موټر مخې ته ځان وغورځوه. هر څه چې کوې ویې که، خو زه مشوره نشم درکولی چې څنګه باید مړه شي. یعنې داسې ده ها؟ فکر وکړه ته مړه شوې، خو د پیشو په څېر 9 ساګانې لري. لکه چې ته له ما نه توپیر لرې. وګوره دلته موضوع زه نه یم، زما هغه پېښه یوه منطقي ځواب لري. الله الله ستا پېښه منطقي ده، زما نه ولې بې منطقه ده؟ ځکه چې ته اوس یوه بله ښځه یې، پوه شوې؟ ښاغلی مسره لیلا مو وژغورله. عاقف رو راغی خو کاش چې نه وای راغلی، خو دا ځل به هغه لیلا ووژنې. موږ باید یو کار وکړو. یعنې چې عاقف راغی زما رای دی. هیڅ نه کېږي خیري، هر څه به سم شي، اندېښنه مه کوه. نه ښاغلی مسره تاسې هېڅ نه پوهېږئ، ډېر یو بل ته په غوسه دي. ما چاته دوکه نه ده ورکړې. پخوا چې څنګه وم اوس هم هماغسې یم. ستا په څېر دوه مخی نه یم، هېڅ کلم نه کېږم. عاقفه صبر وکړه، هیله کوم صبر وکړه. عاقفه یو ځل ودرېږه که نه، باید ته زما خبرې واورې. هیله کوم صبر وکړه. ډېپو ته راشه. عاقف او لالا دلته هیله کوم زما خبرې واوره. دا کار حلولی شي.
دلته حالت خراب دی عاقف له دې ځای لاړ سمه ده عاقفه وګوره دې له موټر نه ښکته شه عاقفه ودرېږه عاقفه باید موږ خبرې وکړو صبر وکړه عاقفه صبر وکړه باید یو بل سره خبرې وکړو عاقفه له مخې مې لرې شه له هر چا سره چې غواړې خبرې کولی شي ما ارامه پرېږده عاقفه باید زما خبرې واورې هیله کوم ودرېږه نو عاقفه ودرېږه چې خبرې وکړو عاقفه ودرېږه هیله کوم صبر وکړه عاقفه صبر وکړه زه هم له دې حالت نه خوشحاله نه یم الله الله باید زما ټولې خبرې واورې څو ځلې مې وغوښتل په رښتیا مړه شم خو ته له ما سره داسې چلند کوې بد ته مې زړه ښه کوې تر څو چې ما مړه نه کړې له دې ځای نه نشې تللی خبره دې ډېره اوږده کړه له مخې مې لرې شه عاقفه وروره هیله کوم ارامه اوسه عاقفه هیله کوم یو ځل زما خبرې واوره باید یو ځل سره کینو خبرې جګړه مه کوئ عاقفه ودرېږه دا بیا چیرې لاړه نظر کوه د موټر کلیانې دې موټر راکړه نشم درکولی هغه موټر ما تراکټر شوی د دولت مال دی کېدای شي خراب شي تا ته وایم خیري ما ته مو وایه ومې ویل نشم درکولی ته به موټر خراب کړې او هو دې غوسه کې خبره مو اوږده وه خیري مې ویل د موټر کلیانې راکړه زر کوه که نه زر کوه سمه ده مه غوسه کېږه واخله دا څه کوې ښاغلی مساره عاقف ور په غوسه له دې ځای لاړ لیلا هم ورپسې لاړه خیري وروره دلته یو ټپي کس دی حالا نو امبولانس ورغوښتی راغوښتی مو دی وروره و نور کسان هم مړه دي خدایه څه وکړم ښاغلی مساره زه هم ورپسې ورشم نه هغوی به یو څه موده نور هم داسې جنجال کې وي موږ باید مداخله ونه کړو باید خپل زړونه تش کړي او ځانونه تاسې هم راټول شئ ټول دلته راشئ سمه ده ښاغلی مساره سمه ده په هر حال حال ملګرو راټول شئ سمه ده چې راغلل موږ به لاړ شو نجیب امره د اعتراف کوونکو معلوماتو په کتو سره هغوی یو داسې ځای لري چې د مرکز په نوم یادېږي یو شخصي امنیتي شرکت دی ته پوهېږې مالک یې څوک دی ستا خسر سینان هیڅ حیران نه شو تر اوسه دا هغه دی خبره معلومه نه ده چې خپله اداره کوي که کوم بل چاته یې ورکړی دی داسې کوم معلومات نه لرو اسنادو کې خو د هغه په نوم ثبت شوی ژوندی اوسئ زه پوهېږم چې هغه سړی ډېر خاین دی که یو ځل هغه ونیسو ډېر څه به مو لاسته راشي په هر حال دا ځل به موږ هم هېڅ شا پرېنږدو تاسې هېڅ اندېښنه مه کوئ تاسې هم خپل کار سم ترسره کوئ سمه ده پوه شوم او هو ما له محکمې نه د پلټنې اجازه اخیستې نور ستا کار دی که ستونزه وه بیا راته زنګ ووهئ هله خدای دې در سره مرسته وکړي ژوندی اوسئ نیازی ټول چمتو دي چمتو دی امیر صاحب هر کله چې وغواړئ حرکت کولی شو سمه ده هلی نظر کوئ خپل کار باید وکړو ملګرو حرکت کوو بلې لوینته وروره زه یم جواد وروره زموږ کسان ستاسې خواته درځي سمه ده ژوندی اوسئ که کوم پرمختګ وشو خبر راکړه سمه ده هلکانو پولیسانو حرکت کړی دی خواته را روان دي ولې راځي وروره راځي چې موږ سره مجلس وکړي نور د څه لپاره راځي د پلټنې لپاره راځي که نه ټول راټول که هر څه چې دلته وي د هغوی د راتګ نه مخکې له منځه وړو تاسو خو اورېدل پولیس راځي ټول سندونه او سیډیګانې هر څه چې وي ټول راټولې کوي هو ښاغلی بارونه دننه زموږ کس موږ ته خبر راکړه هغوی دلته را روان دي کله چې پولیس هلته درغلل هېڅ هم باید پیدا نه کړي په خبره مې پوه شوې هو پوه شوم ښاغلی اندېښنه مه کوئ هله زر کوئ هغه کسان به اوس را ورسېږي زر کوئ هله زر کوئ ټول شیان به سوځوئ دا ماته راکړه
ولې بس تا خبرې اورم ولې به اورم وایي چې غواړي را سره خبرې وکړي ولې خبرې به اورم پرېږده نو تا خو ماته دوکه راکړې وه که نه مخامخ دې راته خندل خو شاته دې راته پټ کارونه هم کول همداسې نه وو زه به ولې ستا خبرې اورم توبه اوس بیا ما پسې راغله دا څومره ضدي جلی ده په خدای اجل یې راغلی که څنګه عاکفه ودرېږه که نه ودرېږه نو عاکفه ودرېږه یعنې تښتې هېڅ چېرته هم نشه تښتېدلی مجبور یې چې زما خبرې واوري آرام اوسه هیڅ مه ډارېږه هر دسکونه مو څه کړه ټول مو پټ کړي دي هېڅکله یې نشي پیدا کولی ښه ده ډېر ښه له امنیت نه راغلي د پلټنې امر هم لرو دا ځای لټوو خپل ټول کارکوونکي راوغواړئ په خیر راغلی امر صاحب خیرت دی کومه تېروتنه شوې که څنګه یعنې غواړم پوه شم یو ځل به دا ځای ولټوو له هغه وروسته به بیا ټول پوه شو دا اور د څه لپاره دی هېڅ بې ځای کاغذونه و هغو ته مو اور اچوه موټرونه د اور مړه کولو ګاز سمه ده ښاغلیه وبه ګورو چې دا ملګري کوم کاغذونه سوځوي دا اور مړ کوي دا واخله ښه نو چې دا بې ځای کاغذونه دي معلومه یې کړو چې دا د څه کاغذونه دي دا بې ځای کاغذونه به ستاسو ژوند درته باکي اندېښنه مه کوئ هلئ ټول دننه لاړ شئ دا ځای ښه به لټوئ هېڅ ځای هم درنه پاتې نه شي سمه ده هلئ بیړه به کوئ امیر صاحب دوی څنګه پوه شول چې موږ دلته راځو د دوی لاسونه وږده د نیازي د سیند الف پروژه باید هېره نه کړو موږ ته نږدې کوم ځای کې به هرومرو جاسوسان لري هغوی به ورته ویلي وي بله ورځ به هغه کس هم پیدا کړو خو دې کسانو هر څه سوځولي دي امیر صاحب بیا هم هر څه لټوو هرومرو به شاوخوا کې کوم څه پاتې وي دومره لږ وخت کې هغه ټول سندونه له منځه نه شي وړلی هر څومره کمپیوټرونه چې وي ټول له ځان سره یوسئ پوه شوئ سمه ده امیر صاحب کتابونه هم وګورئ کتابونه ودرېږه نو عاکفه ودرېږه دې ځای لاړه شه ځه عاکفه ودرېږه دې لیونۍ ته وګوره ښه نو دا دی ودرېدم وګورم څه وایي ته له ما نه څه غواړې ما ولې تعقیبوې ها له تا سره خبرې لرم آیا دومره حق نه لرم که زما خبرې واورې مړ کېږي که څنګه زه نه مړ کېږم خو ستا لپاره ډاډ نشم درکولی پوه شوې فکر کوې ما نه غوښتل چې مړه شم هره ورځ مې غوښتل چې مړه شم نور نو بس که ماته دا خبرې بیا مه تکراروه سمه ده ستا کومه بله سندره یاده نه ده عاکفه ودرېږه لاس دې لرې که یوازې 2 دقیقې هلکانو څه مو پیدا نه کړه نه امیر صاحب اوس یې هم لټوو سمه ده پلټنې ته دوام ورکوئ کار ته مو دوام ورکوئ پیدا کولی په خواشنۍ سره ولې وایي نیازي موږ خوشحالېږو چې په ټوله کې مجرمین ډېر شي الله خدای دې وکړي چې څه نه وي کاش هر ځل همداسې غلط شو نیازي بخښنه غواړم امیر صاحب ما ځکه داسې وویل چې موږ شرمنده نه شو سمه ده هر ځای خو مو وکاته کتلی مو دی امیر صاحب ملګري مې اوس هم ټول کمپیوټرونه ګوري هغه هم له ځان سره امنیت ته وړي چتونه مو کتلي نیازي کتلي مو دي تشنابونه د کموډونو ټانکۍ مو کتلې هو امیر صاحب ټول ځایونه مو کتلي دي دیوالونه مو هم د الې په واسطه وکتل بیا اسنادو یوه وسله هم شته څه وکړو بیرته راټول شو نیازي هغه ټول سندونه چې وسوځول شول زموږ ورته اړتیا وه هغه نور به یې څه کړي وي نه پوهېږم امیر صاحب
والا پر رڼا ورځ کې مو زما په دفتر برید وکړ. هیواد کې د حکومت زورواکي ډېر شوي. یو څارنوال چې شکم وکړي بیا د پلټنې امر کوي. زموږ په څېر پاک کسانو باندې چې هر څه زړه وغواړي هغه یې کوي. نه پوهېږم دا څه رقم ژوند دی. یوه ورځ به د هر څه حسابي تاسو سره وشي. غلی شه ادبیات دې مه غږوه. نیازي که دلته زموږ کار خلاص شوی وي هلکانو ته ووایي چې راټول شي. سمه ده امیر صاحب. هلکانو ته غږ وکړئ چې ځو. یوه تېروتنه وشوه. له دې وروسته به ته زموږ د شرکت وکیلانو سره مخامخ شي ورورجانه. سمه ده څه کېږي نو هغه کار مو وکړه چې قانون راته ویلي وو. هله نیازي د کار میزونه مو هم کتلي دي که نه؟ کتلې مو دي ملګرو. شاوخوا یو ځل بیا هم وګورئ. هلی هلی زر کوم هلی زر. وروره ستا د پلټنې کار ډېر اوږد شو. دې کار ته موږ د دندې حساسیت وایو وروره. ارام اوسه. نیازي یوه ځین او د کنټرول یو قلم را پیدا کړئ. دا ګروپ باید یو ځل کنټرول کړم. سمه ده امیر صاحب. تاسو واورېدل هلکانو؟ ولې زما په خبرو نه پوهېږي؟ په څه باید پوه شم ها؟ دا چې ولې مې دا هر څه کړي. ستا طبیعت هم داسې دی لیلا. ځکه چې ته هم داسې یې ځکه دې داسې کړي. نه داسې نه ده. ما په رښتیا تا سره مینه درلوده. دروغ وای چټیات وای ټولې خبرې دي دروغ دي. تا له ما سره خیانت وکړ. په اصل کې ما تا سره مینه لرله. مینه مې در سره کړې وه. په تا مې باور کړی و. غوښتل مې تا سره ژوند جوړ کړم. مېرمنه به مې شوې وي. مېرمنه مې د فاتح مور به شوې وي. یوازې ما نه ټولو له تا سره مینه کړې وه. خو ته اصل کې یوه دوه مخې ښځه وې. زه په پیل کې هم داسې وم. زه یې په پیل او پای نه پوهېږم. تا ته مې دوکه درکړه په حق یې. خو هر څوک د دویم چانس حق لري. تا به هېڅ تېروتنه نه یې کړې دې ده. بیا څه شوي بخښنه دې غوښتې. زه هم له تا نه بخښنه غواړم. خو زه دې نه بخښم. نه دې بخښم پوه شوې. هېڅ دې نه بخښم. تر څو چې ځان د زما لپاره په خطر کې ونه غورځوه نه پوهېدم چې ته له ما سره ډېره مینه لرې. وروسته مې سترګې خلاصه شوې. زه داسې څوک نشم پیدا کولی چې ستا په څېر ما سره مینه ولري. ډېره پښېمانه شوم پوهېږې. زه څنګه؟ په اصل کې له ما نه د پښېمانتیا پوښتنه وکړه. هره ساه مې اخیسته د زهرو په څېر وه. خو ما په هره ساه کې ته یادولې. هغه وخت مې امتحانه کرکه وکړه. زه هغه وخت په تا مینه شوم. نور بس که. پام کوه چې بل ځل ما ته ونه وایې چې له ما سره مینه لرې. سمه ده پام کوه. خو زه در سره مینه لرم. خو زه نه غواړم دا خبره واورم. بیا هم در سره مینه لرم. ته دوه مخې جلۍ لیلا. ریاکاره او ډېره دروغجنه جلۍ. هیله کوم ما وبخښه. سمه ده خلاص شو. دا زموږ نه دی وروره. دا چا دلته ایښي دي؟ د ګوتو چاپۍ وګورئ بیا به ښکاره شي چې چا دلته ایښي. هو هر حالات چې وي ته خو به پکې ملامت شي. په دې خبره ته ډاډه اوسه.
صاحب دا ځای د زیرمتون په څیر دی. توزه دوی دواړه اوس یو ځنګل ته راغلل. دلته ډېر مساعد ځای دی. سمه ده هغوی دواړه ختم که. پوه شوم. هیله کوم ماته یو بل چانس هم راکه. هغه وخت به بیا ته هم ما وبخي. زه په هر څه باندې پوهېږم خو هېڅ را هم نه لرم. تر مرګه پورې به تا سره مینه ولرم. زه به کرکې ته دوام ورکړم. له ما سره راشه. راځه. څه خبره ده؟ هلته یو وسله وال کس دی. ته پاتې شه. هغه سړی به فکر وکړي چې موږ هم دلته یو. او ته؟ زه به پټ هغه سړي څنګ ته ورځم. که هغه دې وویني بیا؟ په دوربین کې موږ ته ګوري. هغه د لیدو ډېره ساحه نه لري. ته اوس په زړه کې تر 100 پورې وشمېره بیا ډز وکړه. امکان نه لري چې دومره لرې نه ډز وکړم. خیر دی. بسنه کوي چې پامې بدل کړي. هلئ نو زه راووځئ. دا ټول شیان موټرو ته یوسئ. دا کسان هم ول چک کوي. اوس موږ سره څه کېږي؟ څارنوال صاحب ته به اظهارات ورکړي. نور بیا د هغه کار دی. هلئ نو. زه خپلواکي نه غواړم تر څو چې هغه رانشي ما له دې ځای نشي وړی. الله الله. تا خو ویل چې قانون باندې ډېر ښه پوهېږي. د پلټنې په وخت کې خو د خپل وکیل را ونه غوښت. که راغوښتی دی وایي موږ سره به تللی. اوس یې راوغواړي څارنوالي ته به راشي. دا د حقوقو دولت دی زمری. بیخي ارامه اوسه. هله نو مخکې شه. زر کوه مخکې شه وروره. هله ښاغليه هله. هله نو هغه ځای نه راووځه. څه خبره ده؟ وسله دې وغورځوه. ته نو له کومه شوې؟ عاقفه سمه ده. اوس راوتلی شې. څنګه ده زه ولیدلم؟ کار ته دې پام نه کوې زمریه. هېڅ پام نه کوې. د لمر وړانګو ته وګوره. د لمر وړانګو انعکاس نه ښکارېدی چې ته دلته ناست یې. ملګرو شاته ودرېږئ. هیله کوم ملګرو شاته ودرېږئ. هیله کوم زموږ کار مه سختوئ. هیله کوم کاکا جانه هیله کوم لږ څه نور هم شاته لاړ شه. هیله کوم نور مه رانږدې کېږئ. سمه ده ملګرو. هیله کوم شاته ودرېږئ. ملګرو هیله کوم شاته ودرېږئ. باش چه گپ هست اینجا؟ این بچه که منو دیوانه کرده. هر کار میکنم غذاشو نمیخورم. شما یک چیز برش بگو. حالا اینو در اتاق. نور مه رانږدې کېږئ. هیله کوم. تاسې به زه خپل موټر کې بوځم ځوانه. هله نو. ما هغه ته یو چانس ورکړی و. ښکاري چې ځینې کسان دوهم چانس نه غواړي. وګوره ما سره د کلمو لوبه مه کوه لیلا. ښاغلی مصر به اندېښمن شوی وي.
هله راځه چې لاړ شو. لږ صبر وکړه، ورته به ووایم چې دا مړی ویسي. له پیکاز نه کوم خبر شته مې نه که حالت په ښه کېدو دی. سهار مې خبرې وکړې. د علویانو او سنیانو جګړې کار مو څنګه شو؟ رسنۍ به له موږ سره په اړین ډول مرسته وکړي. پخوانی اغېزه مو اوس نشته ښاغلیه. ټول خلک اوس ډېر زیات ډارېږي. ډېر کسان وایي موږ د کارونو کې مخکېله وئ. د ځینې خو زموږ زنګ ته ځواب نه راکوي. موږ د هغوی ټولو کسټونه لرل. اوس چې هغه موضوع هم تړل شوې، ډېری یې زموږ په وړاندې ځان خوندي احساسوي. ډېری کسانو سره تاسې مرسته وکړه، هغه مو یو ځای ته ورسول. خو رښتیا دا ده چې دا کسان ډېر دوه مخې دي. د فبرورۍ هغه ښې ورځې هېڅ مه یادوئ ښاغلیه. یو زنګ به مو ووهه، بله ورځ به یې زموږ خبره د لوی سرلیک په توګه لیکلې وه ښاغلیه. کېدای شي اوس چې ته پوهېږې موږ سره د هغوی ټولو کسټونه شته دي. موږ به هم ښکاره لوبه ورسره وکړو. و به وایي ستاسې کسټونه خپروو او ستاسې ژوند تباه کوو، یا هم کسټونه مو ارشیف کې ساتو او موږ سره مرسته کولو ته دوام ورکوي، یا هم خپل ارامه ژوند ته مو دوام ورکوي. زموږ کسانو ته ووایه چې ملتپاله ځوانان منځ کې دننه شي او د هغوی راپارول لا زیات کړي. د کردانو کورنیو هغه کورونه چې موږ په خپله تثبیت کړي دي په هغو باندې د چلې پاکش کړي د نازي آلمان په څېر. سمه ده ښاغلیه. هغه کورنۍ چې موږ ټاکلي دي داسې کورنۍ دي چې ډېر خپلوان لري. یعنې که یوه کوڅه وسوځول شي زرګونه ځوانان به لرګي په لاس کوڅو ته راووځي ښاغلیه. هغوی داسې خلک دي. په خیر راغلی باروته. ډېر په خیر نه یم راغلی. لونګ او د هغه ټول کسان نیول شوي دي. ټول سرکونه او هارډ ډسکونه پولیسو پیدا کړي دي. ټول یې ځان سره وړي دي. ته څه وایې باروته؟ موږ خو به تباه شو. هلته زما په اړه ډېر زیات سندونه شته. یوازې هغه نه، کومو خبریالانو چې موږ کار اخلو، کوم کتابونه چې موږ لیکلي دي، جاسوسان هر څه شته. ما تل ویل چې دا شهیدان له منځه ویسو، خو چا مې خبره نه اورېده. که هغه معلومات د څارنوال لاس ته ورسېږي زموږ د تباهۍ انځور به وښکل شي. کېنه کېنه کېنه. رښتیا وایم زما سر دې هم په درد کړ. کېناستلم. ښه اوس به څه وشي؟ ها غلی شه. ته کوم فکر لرې باروته؟ قهوه خانه کې چې کسان ووژل شول هغه پلان به هم داسې دوام ومومي. او زه ولې له هغه عملیاتو نه هېڅ خبر نه وم ښاغلیه. یعنې په ما باور نه لرئ؟ د عملیات له پخوانه په پلان شوې توګه موږ باندې راغی. ته پوهېږې هېواد نه بهر زموږ خونې کې هر څومره یو بل نه لرې اوسي هماغومره فکر کوې چې زموږ کارونه سم مخته روان دي. دې لپاره چې موږ ونیول شو دا یو تدبیري عملیات و. سمه ده. هر وخت لویان لا ښه پوهېږي. را به شو د لوینټ خبرې ته. اوس چې موږ فرصت لرو د څارنوال ذکي یحیی کار ختمولی شو. یعنې څنګه؟ هغه به بې اعتباره کړو. ارزو به لوینټ ته یوه وکیله چمتو کړي. له څارنوال سره به د هغه په کوټه کې خبرې وکړي. په پټه دې خبرې ثبت کړي. بیا دې ویډیوګانې موږ ته راکړي. یعنې داسې ویډیو چې خلک په اړه غلط فکر وکړي. وروسته به جلۍ هر ځای کې ووایي څارنوال په ما تېری کړی. که د لنډې مودې لپاره دنده نه لرې کوي زموږ په ګټه به وي. ښه فکر دې کړی باروته. که هغه څارنوال ته داسې یوه ستونزه جوړه کړو نو د نن ورځې پورې چې کوم کارونه کړي هغه به ټول په همدې فرصت کې پاک کړو. زه یو وکیله پیژنم چې دا کار کولی شي. پنار نومېږي ښاغلی، هغه یې کولی شي. موږ باید لومړی سینان ته خبر ورکړو. دا امنیتي شرکت د سینان و. پولیس به اوس د هغه دروازې ته هم ورسېږي. ته ډېره ښه پوهېږې چې هغه بارود نومی سړی مې هېڅ نه خوښېږي. خو ته بیا هم زما په مخ کې هغه د سپارښتنه کوې وایې ما کور ته ورسوه. دا کار دې هېڅ ښه نه دی. ما ته وګوره ارزو، خپلو کارونو ته دې پام کوه. ته له ما سره څنګه خبرې کوې سینانه؟ زه د څه کارتاره نه یم پوه شوې؟ هر څنګه مې چې زړه وغواړي در سره خبرې کوم. وای کور ته ځم بیا د زه د سړک له څنګ نه راپورته کوم. بې تربیګي مه کوه سینانه. په اصل کې خو ته بې تربیه شوې. په کوم اثر کې ژوند کوو؟ زړه مې چې څه وغواړي هماغه کار کوم. ته زما په کار کې مداخله نشي کولی پوه شوې؟ وګوره خپل ترمنځ یې هم ستونزې جوړې شوې. خبرې مه کوه بنده کا. خدای دې وکړي چې دوی دواړه یو بل ووژني، موږ به هم خپل پلار ته لاړ شو. ته ډېر په خپل سر کارونه بیا دې کوې بېځایه خبرې پیل کړې. څه به راسره وکړې سینانه؟ نور نه غواړم در سره خبرې وکړم. بس دی.
پلاره پلار جانه په خیر راغلی. په خیر اوسې زویه، څنګه یې؟ ښه یم پلاره، که مې ولیدې نور هم ښه شوم. بابا د کور کې دی؟ کور کې دی. بابا مې له ارزو خور سره شخړه کوي. کاش تاسې نه وای راغلي. دا ځل بل کار لپاره راغلی ملپره. ای بابا بیا څه خبره ده؟ دا څه حالت دی؟ کومه خبره نه ده لورې، ارزو خور سره د یوازې خبرې کوم. بله زه یم بارود. ها بیا څه غواړې؟ ستا په هغه امنیتي شرکت پولیسو برید کړی، یو څو زندانیانو خپل اعتراف کړی دی. ستا د شرکت نوم یې ورکړی، سندونه، هارد ډسکونه، لوینت، هر څه چې و ټول یې نیولي دي. ته خو جدي که نه؟ زما پان اوس به پولیس ستا دروازې ته هم راشي. ستا اړوند هر څه لپاره باید د پلټنې امر هم اخیستی وي. څه شوي سینانه؟ بارود څه وایي؟ ټلیفون ته ماته راکه. بلې څه خبره ده باروته؟ د سینان دفتر ته یوه ستونزه جوړه شوې، هغه ته مې وویل او ښه شوه چې ستا غږ مې واورېد. ارزو ولې؟ باید تا نه بخښنه وغواړم. هو باید ویې غواړې. ستا کار مې تر اوسه نه دی هېر شوی باروته. غواړم له تا سره وګورم، البته که چیرې ته ومنې. نه غواړم زما په اړه دومره منفي او بد ذهنیت ولرې. غواړم چې ځینې تېروتنه مې جبران کړم. زه څوک په اسانۍ سره نه بخښم، خو دوهم چانس هم لرې باروته. په تمه یم. دا ته څه کوې سینانه؟ ته زما په مخ کې داسې کوې ها؟ خپله خبره دې وکړه، نو خبره مه اوږدوه. باروتې که تیزاب یې هر څه چې یې. فکر کوم چې سخت وختونه وي راغلي. خو ته بیا دلته څه کوې سړیه؟ په اصل کې زه دلته د خپلو لومړۍ درجې خپلوانو لیدو لپاره نه یم راغلی. یوازې دې لپاره راغلی یم چې د خپلو اولادونو خوندیتوب نه ځان ډاډه کړم. ته څه چټیات وایې؟ د څه شي خوندیتوب؟ زموږ عملیات روان دي. سمې راته ووایه نجیبه. د کور لپاره مې د پلټنې امر راخیستی. زموږ د ملګرو لخوا به هر څه ثبت شي او به پلټل شي. تا بیا بې ځایه کارونه پیل کړي دي که نه نجیبه؟ تاسې دواړه له ما سره پاتې شئ. کوم دواړه؟ زه او خیریه او که زه او عاطف. ته او لیلا. خو اوس د فلم اصلي شی بېرته راورسېدو. هو راورسېدو. هلی راورسېدو. راځه چې ځو، مخکې شه. اوس خو جنجال بیخي لوی شو. کلاره که بیا د زما بابا تا کومه لومه جوړه کړې وي؟ خبرو ته دې پام کوه نوربارو. ما څه وخت چاته لومه جوړه کړې. نور دې باید خبرو ته ډېر پام وکړي. یوه شیبه نوربانو، ستاسو د پلټنې امر کومه دی؟ نیازي مهرباني وکړئ اغلې وکیلې. کله چې مو په امنیتي شرکت کې پلټنه وکړه او کوم سندونه مو چې لاسته راوړل، مخکې له وخته زوال ترهګري سازمان په اړه هم سندونه موجود وو. نور څه؟ نور نو څه؟ ته باور وکړه څومره ړوند سړی یې.
دا خلک د خپل ورانکاروي لپاره تانه ګټه اخلي. اوس هم نه پوهېږي ستا پیسې او ستا د اوسنی ځواک او ستا شرکتونه ټول د خپلو ناوړو کارونو لپاره کاروي. دا کارونه داسې کوي چې په هر کار کې یوازې ته ملامت شي. کله چې کار محکمې ته ورسیږي بیا به تا او ستا په څېر یو څو نور کسان پاتې شي. نور به ځانونه وباسي. راویښ شه سینان الدزا، ویښ شه. دا یوازې ستا خبرې دي نجیبه. بیا به وګورو. لږ وخت وروسته به بیا پوه شي چې څوک څومره رښتیا وایي او څوک له خپل زړه نه خبرې کوي او څوک به زندان ته لاړ شي. بیا به یې وګورې. ان زندان ته به نږدې شي او هغه کسان به یې به څپېړه ووهي او بیا به درنه ځي. خبره مه اوږده وایي. هر چیرې چې دی در سره ځم زه چا نه ډاډ نه لرم. غلط کار مې نه دی کړی. هر کار مې قانوني دی. نیازي ښاغلی سینان ونیسئ. مهرباني وکړئ، مهرباني وکړئ. بیا د خپل کار وکړه پلاره. ما کوم کار نه دی کړی لورې. څه چې کرې هغه به ریبې. دا کار دا دی چې داسې کسان ونیسم او عدالت ته یې تسلیم کړم. که ګناه به نه لري هېڅ خبره نه ده. که ګناه یې کړې وي نو ته او نه هم زه هېڅ څه نشو کولی. خدای دې وکړي چې همداسې وي، که نه نو هېڅکله به هم ته ونه بخم. ما داسې کار نه دی کړی چې څوک مې وبخي. زړه دی چې بخې مې او که نه مې بخې. زویا لږ نور هم په تمه شه. سمه ده پلاره، په تمه یم. ډېر بد وشول چې ته په دې ډول پوه شوې. لیلا اصل کې ملکه ده. پوهېږم ستا تر ټولو ژور ټپ مې تازه کړ، خو ته یې هم باید ومنې. دا خبره مې تا ته ښکاره نه شوه ویلی. که تا ته مې ویلې وای ملکه ژوندی ده او ټوله څېره یې بدله شوې ده. له دې وروسته به دواړه یو ځای کار کوئ. تا پرته له اعتراض نه دا خبره منله؟ د لیلا په اصلیت ویلو سره به مې یا ته له لاسه بر کړی وې یا به مې دا رښتیا پټ ساتلی و او دواړو سره به مې یو ځای کار کړی و. ما باید یوه پرېکړه کړې وای. ما ګواښ په غاړه ومنه او مې غوښتل چې دا رښتیا له تا نه پټ کړم. اوس پوه شوم چې دا زما یوه تېروتنه وه. کله کله زموږ یوه تېروتنه هېڅ د جبران وړ نه وي. بیخي رښتیا وایي. د حیرانتیا خبره ده. زه درنه بخښنه غواړم چې د لیلا اصلیت مې له تا نه پټ کړی و. عاکفه موږ تا ته ډېره اړتیا لرو. ټاکنو ته 3 میاشتې پاتې دي. د مخکې له بخته زوال سازمان پلانونه باید خراب کو او دې ته باید اجازه ورنکو چې ټاکنې له بحران سره مخ کړي. دا ورځې هغه ورځې دي چې موږ باید خپل شخصي مسایل لرې کړو. که اوس هم ستا زړه کې دی هېواد لپاره مینه وي چې زه ډاډه یم اوس هم شته، نو دا کار مو اوږدوه. همدا اوس خپلې دندې ته راوګرځه. یو ځل هېواد په خپلو پښو ودرېږي. له هغه وروسته چې له هر چا سره کومه حسابي لرې هغه کابلی شي. سمه ده ښاغلی مساره، په دې شرط چې لیلا وبخئ. ملکې سره په یو ځای کې پاتې نه شم. ستاسې سپارښتنه منم او هېڅ کومه ستونزه به ونه لرم. تاسې دواړه یو کار کوئ. پرته له دې چې یو بل سره مرسته وکئ څنګه به کار کوئ؟ سمه ده، یو ځای کار کوم خو یوې دندې ته موږ دواړه ملې کوي. کله چې تاسې دواړه یو ځای کار وکئ موږ ته بلا ځواک راوبخئ. ما خپله خبره وکړه ښاغلی مساره. تا سره معامله نه کوم. دا کوم نندارتون نه دی. یا زما خبره منل کېږي یا هم هېڅ څه نه کېږي. سمه ده ښاغلی مساره، باید څه وکړو دا راته ووایئ.
هر څنګه چې ستاسې خوښوي زویه. ان شاء الله خپل دې پریکړې نه به پښیمانه نشم. او موږ ټول نجیب دوی په خپلو عملیاتو کې ډېر مهم معلومات لاسته راوړي دي. امنیت کې موږ ته په تمه دي. همدا اوس باید هلته لاړ شو. سمه ده ښاغلی مساره. زړه به نور هم نرم شي، بیا به وګورې بیرته به د پخوا په څیر شي. زه ډېر زیات غواړم چې هغه له ما سره پخلا شي. هیله کوم را سره مرسته وکړئ. هر څه به حل شي، حل به شي، اندېښنه مه کوه. لږ څه وخت ورته ورکړه. لیوان نه ازارات اخیستل کیږي. هغه خو به څه نه وایي. کمړ هم شي خبرې نه کوي. د دې لپاره چې لیوان ته ونیول شو موږ ټولو خپلو پلانونو لاس نه اخلو. یوازې لوبغاړی بدلو مینیکایا له لوبې لاس نه اخلو. ډېر ښه مو وفرمایل ښاغلی بارونه. د لیوان دنده په غاړه واخله. کومه قهوهخانه کې چې غازیانو وژل شول هلته راټول شوي خلک راوپاروه، مجبور یې کړه چې په ګردانه برید وکړي. سمه ده ښاغلیه. ښه زه څه وکړم ښاغلی بارونه؟ ته په همدې وخت کې هغه بله خوا اداره کړه. هر څنګه چې وي ته هغوی ته ډېر نږدې یې، تا ته درناوی لري. ورته ووایه ترکان په تاسې ډېر ظلم کوي. ستا په خبرې به هغوی ټول یو ځای له لرګیو او تیږو سره کوڅو ته راووځي. او هغه خبر اعلان مه هېروه. هماغه شېبه باید د پېښې ځای ته راشي او ژوندې خپرونه ورکړي. هغه وکیله به څنګه شي چې څارنوال په لومه کې غورځوي؟ ها هغه کار زه حل کوم. اوس زه د ارزو لیدو ته ورځم. ټول خپلې دندې په سمه توګه سرته ورسوئ. ټاکنو ته ډېر لږ وخت پاتې. بیا نه غواړم چې ستونزو سره مخامخ شم. داسې تېروتنې ونه کوئ چې تلافي ونه لري. پوه شوئ؟ اظهاراتونه یې کوم څه پیدا شول څارنوال صاحب؟ په خواشینۍ سره هر څه نه انکار وکړه. کله چې مخکې له وخته زوال څوک خپل سازمان کې نیسي لومړی د هغوی وجدان مړ کوي. یعنې داسې چې هغوی خپلو دښمنانو سره هر ډول بد کار ته مباح فکر کوي. نه پوهېږم خپلو شریکانو سره څنګه داسې یو کار کولی شي. کوم کمپیوټرونه او سندونه چې لاسته درغلي وو هغوی کې کوم څه پیدا شول څارنوال صاحب؟ رسنیو کې د یو نوي پلان په نوم یو سند شته چې 2010 شمېره پرې لګېدلې. پوهنتونونو کې د زده کوونکو جګړې جوړول. ټاکنو پورې باید څو کتابونه ولیکل شي او څو مقالې باید ولیکل شي. کوم ګوندونه چې د دوی په ضد کار کوي هڅه کوي هغو ګوندونو ته خپل مهم کسان دننه کړي. عاطف مو هم راوستلی، هغه به یو څه پیدا کړي. زه په هېڅ نه پوهېږم. څنګه نه پوهېږې؟ دا پلان خو ستا کمپیوټر نه پیدا شو. مخکې له وخته زوال غواړي چې نن شپه یو لوی عملیات ترسره کړي. چېرته عاطفه؟ دلته درې